بيان ما راخصتيش يا سناء. ما اعتبر يا ولو يا لبنو شو ما ما هو بين خلقه طويل وسمرة وطويله، خلقه درلان دوي فيلي مرقلو شيشا وطا كي كان ظالمانو مرمر خلق ده شينا ردي جدي خلقو تتس بيغام لري دي خلقو تتس بيغام لري من والدي من والو لبيغام نوركي منوالو يو ده كوناتو سلبيني راولي جاي ودا غلط خبري ما كوا ريكاردين كي بي خلق ويسه كي بدتميز الگ دا بتمیزه نه لاغوله بتمیزه چیش ته مونږ خچیرب د غب شپ د پاره تراغلی چاته خو کنځلی نه کیږي خلق خو بل بد منی کنا لکا ولی خلق بد غنی چې سوګي بد غنی غل بي خي ټیک ټاک او فیسبوک او میسنجر او دا شي نه مینه دی نه کارای کا سب خو د سوګي دي نن سبا کې د مور د خېړې نه پیدا چې خپل خلق بد منی خلق وای خلی ولی ولا ډیر بد بد جبه دی بد بد خبري وای ولی شه خبره ده تکم مور می ټیک ټاک کتلې ده Yeah. او شیکه تلی خبرې هغه جنیت مې چې کلمه ویلې هغه ټیک ټاک وته چا خودلې چې ولی ولا ته وګوره زنګ را ته وو څونه خې خبرې دې کړې دي ما زړه کې ویل چې خدای دې نورو نه خبره وام مور ته دې څوک دا هغه ولا نن سیلفي راولې کنه هغه د کوناټو نه قسم دې زمونږ د کور گاونډې نه ورته خو دې مړه او دا ویډیو غاني هم زی بیا ګوره وای هغه ټیک ټاک نه پیژنې هغه ودا ټوک ټاک کی موک ټاک کی مکو بچې دې ګپ ته نکړې دا وای قسم دې تبا په باندې مګورې په خو دې کې دې سره ګپ لګو مرمان به وکي قسم مې په خو دې په دې ټیک ټاک کې مې پزان باندې یو نخره کوله غاړه کې مې پړې مړې چولو ځان مې پانسې کوله بس بقل کوولې چې ټیک ټاک به کیږي خو پرې مې نه وای دې ګپ ته کنه سونه خې ته ګل دانه راته دې زرلخ تر ته مخې ته ناس او تاسو په ما بس داتیان مې تن را لګي ما دا شکل ته بدرنګ کوي هغه به وایي دا سونه بدرنګ الګ دی وکړي والا خدای پاک به خیر کولی لګم ته پتا زناور مې انشي خدا کالک در باندې مې انشي خدا ته زناور نه کم نه ولی مرګلو شیشه وټکه اے ولی قسم په خدای دې جيري سره مسمع خاط جنگ وشو ولا جيري ته مې ور جيري ته مې ور ما دې ورې ما ورته ویل خپل پرتو کوش لوا پنیشمنت کې ابلې مریا ضرورت ته کوی مرا لېګا ته کو پویږي وای چې په دې شي مونږه پکې غوغه غو زنه پیژنه ما مار مارو آی لامبو انا خط خبره خو ما مرا په نشته چاړې کې دا په پیخي مکه او سیده انا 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 خبره واورا جيري په گیم هراو شو ودخلو هغه مخې دومره زیړ شو ما له ازازه پرتو کو بس خپل پرتو کو شلاوا او نه پوهېږي څوکي مخې ته ګفتار نه خبره ماتم کړي واده ته پالکانو باندې پرتو شلاوا دی ورېدم